زمون چینل سبسکرائب کړئ آنلاین کلاسونو د پاره او بیل آیکن ضرور دباو کړئ. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. زیم قاری ابو سعید د السین قران کریم د طرف نه استاسو په خدمت کې او نو ویر سره حاضر یم. نن به ان شاء الله مونږه تختی نمبر 10 سٹارټ کوو. د ویډیو شروع کیدو نو وړاندې کچرته تاسو یا تاسو بچی آنلاین سبق ویل غواړي نو په سکرین باندې چې کوم نمبر تاسو تخکاری په دغه نمبر تاسو موږ سره د واتس اپ په ذریعہ رابطه کولی شئ. الحمدلله موږ سره د آنلاین قران خودلو سہولت موجود دی. نو محترم تختی نمبر 10 سکون او جزم. سکون او جزم د یو ټکی نوم دی. صحیح شو. اوس دې ته وګورئ دی چې پښتو کې ورته مونږ غړوندې وایو د مخکې مونږه سنا سویلو نو دې ته سکون هم او جزم هم ورته وي. صحیح شو. او دا خبر ځین کېږي چې کله هم دغه سکون او جزم په کم لفظ باندې راشي نو دا غي نه وړاندې چې کم لفظ وي هغه سره به دا مونږه ملاو. صحیح شو. نو دلته هم سکو درې الفاظ به مونږ وایو پهلو پټکو جوړ او بیا په روانه وایو. صحیح شو. زیجی سٹارٹ کو. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حمزہ با زبر اب، حمزہ با زیر اب، حمزہ با پیش اب، اب اب اب، حمزہ تا زبر ات، حمزہ تا زیر ات، حمزہ تا پیش ات، ات ات ات، حمزہ ثا زبر اث، حمزہ ثا زیر اث، حمزہ ثا پیش اث، اث اث اث، حمزہ جیم زبر اج، حمزہ جیم زیر اج، حمزہ جیم پیش اج، اج اج اج، حمزہ حا زبر اح، حمزہ حا زیر اح، حمزہ حا پیش اح، اح اح اح، حمزہ خا زبر اخ، حمزہ خا زیر اخ، حمزہ خا پیش اخ، اخ اخ اخ، حمزہ دال زبر اد، حمزہ دال زیر اد، حمزہ دال پیش اد، اد اد اد، حمزہ دال زبر اد، حمزہ دال زیر اد، حمزہ دال پیش اد، اد اد اد، حمزہ را زبر ار، حمزہ را زیر ار، حمزہ را پیش ار، ار ار ار، حمزہ زا زبر از، حمزہ زا زیر از، حمزہ زا پیش از، از از از. پیج نمبر 19. حمزہ سین زبر اس، حمزہ سین زیر اس، حمزہ سین پیش اس، اس اس اس، حمزہ شین زبر اش، حمزہ شین زیر اش، حمزہ شین پیش اش، اش اش اش، حمزہ صاد زبر اس، حمزہ صاد زیر اس، حمزہ صاد پیش اس، اس اس اس، حمزہ ضاد زبر اد، حمزہ ضاد زیر اد، حمزہ ضاد پیش اد، اد اد اد، حمزہ طا زبر اط، حمزہ طا زیر اط، حمزہ طا پیش اط، اط اط اط، حمزہ ضا زبر اض، حمزہ ضا زیر اض، حمزہ ضا پیش اض، اض اض اض. الحمدلله مونږه پټکو ویلو نو یو ځل پروانه هم وایو چې تاسو ته فائدہ ملاو شي. اب اب اب، ات ات اوت، اث اث اوث، اج اج اج، اح اح اوح، اخ اخ اخ، اد اد اد، اذ اذ اذ، ار ار ار، از از از، اس اس اس، اش اش اش، اس اس اس، اض اض اض، اط اط اط، اض اض اض. الحمدلله مونږه پروانه هم ویلو او پټکو. امید لرم ان شاء الله تاسو به پوه شوي یئ. که چېرته پوه شوي یئ په ښه طریقې سره نو زموږ ویډیو لایک کړئ او چینل سبسکرایب کړئ او دغه ویډیو خپل دوستانو سره شیر کړئ او کمنټ ضرور کړئ. زموږ تسلی لپاره دعاګانو کې میا ساتئ. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ.